کسان چې کوم لګوي دې ټیکټر ته وخېږي. جنرال سیکرټري یونایټډ میونسپل ورکر یونین رجسټر CBA. ښه نو دا نن احتجاج تاسو ولې وکړو؟ دا څه مطالبې دي؟ نن احتجاج په دې وجه دی چې مونږ کله نه د PTI حکومت راغلی، نو زمونږ د دې داسې ورکران دي چې هغه زموږ سټاف سره ډېر ناجایزه ډېر ناکاره دغه ورسره کوي، اخلاق یې ښه نه دي، وال ټاکول ورسره کوي. مونږ دې ته مشرانو ته مخکې ما خطونه لېږلي وو چې تاسو د خپل ورکران دې پوهېږئ، که زموږ سټاف غلط کار کوي یا صفایي نه کوي خو زمونږ افسرانو سره شکایت دې کوي، خیر دی. نو والو سره دې ضرورت نشته یا بې عزتۍ سره. نو یو زما نوم صلاحالدین دی، یونین د طرف نه مونږ بیا کال چلولی و. دا د PTI والا دا چې کوم صدران جوړ شوي دي په یو کوڅه کې شپږ صدران دي، یو راشي وایي دا کار وکړئ، بل وایي دا کار وکړئ، بل دویمه خبر دا چې بلدیاتي الیکشن راروان دی چې وایي دا د جماعت اسلامي والا کوڅه دی کې به کار نه کوئ، راشي دلته کار وکړئ. دا د پیپل پارټۍ والا کوڅه دی. نو زموږ خو سرکاري نوکران یو، موږ خو بار چاله کار کوو. نو چې موږ هر چاله کار کوو، نن زموږ سوزکي والا نه چاپیانې واغستې چې دلته نه به ګن نه اوچتې، دلته نه به اوچتې. بیا دا زموږ د MI نه ورلسټ واغستو. چاته چاپیانې او دا د PTI چې کوم دا ورکران جوړ شوي دي، صدران یې جوړ کړي دي، که دا چینجز دي نو ډېره د افسوس خبره ده. داسې چینجز موږ ته نه دی پکار. موږ سرکاري ملازمین یو، موږ به چې کوم دی نو موږ به د هر یو سړي لپاره کار کوو. زما نوم اقبال شاه دی. دوی موږ سره په هره خبره باندې زیاتې کوي، که زموږ که ټکولي دی، که سیپر دی، که دغه دی د ملازم دی، هغوی سره به دوی لاس مچوي، څپېړه به ورکوي. موږ خو غریب خلک یو، موږ د دوی خدمت ته سهار راشو، دوی موږ سره بدتمیزي کوي.